پدې میاش کې اورېر د رسول الله مبارک عظیم الشان صحابي چې زمونږ په اسلام کې او زمونږ په شریعت کې دا غډېر لوی نوم دی اورې راجز او صحابو کې مالی بنیاد باندې کمزورې خو الله ته ډېر خو هوډېر ګران او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر محبوب صحابي دیر پا خدای گران او دیر اللہ تا خوخ صحابی حضرت بلال رضی اللہ عنہ وفات شوی حضرت بلال دپلار نم رباحو مناسب گنم کی داغ سحالات در تا ذکر کم دکا یو هم سیز دے چیغی تا منگ ازان وایو اقامت بانگ نو دسر دی سر دا حضرت بلال رضی اللہ عنہ خصوصی نسبت او تعلق دے دا پلار نمی رباح و رباح او دا مور نمی حمامو او اصل که دا حبشی نراغلی و موریم وینزاو او دیم غلامو حبشی نراغلی و پا مکم و کرمک سر و سیدل او دی پیدام پا مکم و کرمک دی او دا رنگ نطور و خرق او تاریخ لیکی چی ویختیم گلگوچی و او اوگد قده و او وجود ناری لرم او پا مکه شریفه که دا عبدالله ابن جدعان دا اغا غلام اغلا بگرد چلی سرون نو کلا چی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ نبوت ورکر نو دا مکه نبار منا ترختا حضرت ابو بکر صدیق و حضور پاک مبارک دوارا یو غار کے ناس تو حضرت ابو بکر تے دین خواه قرآن ورطا خواه او زان لناس تو سقبل مشوری بیم کولی دا دین و دا اسلام متعلق نو دی بلال ال تگڑ چیلے سرول دا عبداللہ ابن جدعان نو حضور پاک والا آواز ورکو یا غلام اے لکا حل فی شاد کا لبنون ستا دے گڑ چے لے کے پیشتا چے منگل را کے نو آگے وہ توی چے دما گڑ چے لے خوٹولی اوچی دی یاو چے لے کے یا پا یاو گڑ کے لگون دے پیدی چے مازان لساتے لی خو اوسی رکو ما علا نفسی نن بزر تاسو پزان غورا کم خیر دکا آغا ہو پی جندل دا مکی اسی دی مکہ کی پیدا دے پا مکہ کی اسی گی اور حضور پاک پی جندل چی پیغمبر علیہ السلام دے علوی خاندان سر تعلق داری اور پا طول و قریشو کے معزز خاندان دے اگر سر تعلق اور ابو بکر پی جندل رضی اللہ عنہ نوی اوسی رکمہ علا نفسی زبتاسو پزان غورا کم نو رسول اللہ مبارک دا غار نروتا اور اگر چیلے والا دبوتلا چھے بوئے تلک پہ اوپا کی معمولی غندے نو حضور پاکے پا غلان باندے لاس کے خود او دلرگی او کاساوا فاغے کے او لشلہ چھوی لشلہ کاسا ڈکا شوانو پخ پلے اس کلا بے دوبارہ او لشلہ نو کاسا تے بیار ڈکا شوا نو پا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس کلا نو درے بارے تے بیا کاسا ڈکا اولا شلا نو بلال تے وے ہاں تے اس اس کا نو دے حیران شو یہ دے کہ خونی مکاسا پیم نو دین اخوی درے کاسے پیو استل او اسیم پا غولانس کے پیشتا نو پا بلال مغا پیو اس کل نو حضور پاک والا دعوت پر کیا لکا زدہ خدای پیغمبر مالا اللہ نبوت را کردے دے نو ما نمانے ما او ما نکانا چیز دا خدای رسولے ویتا دا خدای رسولی خدای را لے گلے ویو استا مقصد سدے ویتا ما مقصد دا خدای پیغام بندگانو تا رسول دی او دا طولو نغٹ پیغام دا دی چے اللہ یو دی شرک ملے بس او چے ما تا اللہ کم حکمون بیانائی او سرا لیگی اغب خلقو تمام نو پکار دی چے دا اللہ پا غی احکامات و خالق عملو کی وی رب معلومی گی دا ترشتو نئے زکا دا ما دا چیلین دونا پیدے اس کل داولی وی دا دا پیغمبر موجزائی پیغمبر لخدے او طاقت ورکڑی چے اغد آقل نوچتی نو دا بلال خدے مسلمان کا پاغذے حضور پاک و تیو بلال اگور چاہتا غگمکا و دا اسلام
او دل ترازا مون بروزانا دل تناسیو نو تا تا چه ما تا اللہ کم شریعت او کم دین خی نو زبا تا تا لگ لگا خیما اگر وی دیر خدا او چا تا غگ زکا مکاو چلون بی وقت دی نو زادا ما خوم یو خاندان سر تعلق تیو دا ابو بکرم او تا خو پردی غلامی بیا بخد دل تکلیف در کئی نو چه در کور تا گڑ چیلے بوت لے نو پٹولو گڑو چیلو کی خدای پاک برکت پیدا کرو نو آغا خپل چه کم مولا و آغاو تاوی بلالا نن دی دا گڑ چیلے کم زی سرولی دی دا سی دا لکا چه خد گیا دی من دی زکا نن دی گڑ چیلے طول سر بیرا غلی دی او دی یاو چه کما لنگا واغی که نن پیم دیر دی بیا ام دقا زی گڑ چیلے سراوا دا دی دیر خزی من دلی دی نو ده سار لبیال تا گڑ چیلے بوت لے نو بیا بیل تا سرولے پا رسول اللہ مبارک او پا حضرت ابو بکر صدیق بے پیسکل او پا خپل بے مسکل سور وزی پر لپسے بالتا تو او خپل مالکان تے خوشالو کہ دا شکر دے زمونگ دے بلال دے غلام خوڑیر خزے مندلے دے او ساروی خسار برا ولی او چکم لنگر دا غلام دے ڈکم وی نو غطا خوشحالو لیکن دا حضرت بلال پزلک رو رو دا اللہ دا وحدانیت او دا یووال سوچ پیدا مخکن پیدا شو ایمان سرا فاغمین محبت رو رو زیادی گی او چه سمر دا مکہ کافرانو دا بوتانو عبادت کو دا غین نفرت پیدا کی گی نیو دل دا بیت اللہ خواہ کی تاوید دا سو قتل سوکنو نو پا یو بوت الالی اتو کلے خدا غی خدایان آغی بہت سجدی کو لے عبادت پکاو دا پلاری تکلی مردارو تف فتاسو باندے جس تاسو دملا خلق عبادت کئی تاسو خلق دا گمراہی ذریعہ دا پخپلو لاسم خلق تراشی و جوڑی او بیادن بچی و زامن غواری او بیادن مال و دولت غواری و سجدی در تکی نو چاولی دا دو چه لالی پا بوتانو اوتو کلی نو دیخو پوی نشو خو چا سی کو نو آغا خبر خوارشوا ابو جهل رزیل تا خبر او رسیدا اخواخیم دقا وقت که در رسول الله مبارک دشمنی شورو شوی وا نو آغا راغی داده دی مالک را عبدالله ابن جدعان لا و تیوی دادا کل نده دا خپل خدایان لا تو منات پریخی دی وی ما پریخی دی وی آو وی دا سوے اس بسلو خان دا لاتا و دا منات تا دے خپلو خدایانو پنوم خیرات ما پریخی دی وی او پریخی دی وی اگورا دا خبر مکاوا عمر ابن حشام دا ابو جہل نمو دا خبر مکاوا زما پذلکی خدا لات او دا منات او دا عزا دیر وی قدر دی اس بسلو خان راولم او خیرات بیکم وی ناغ حبشی غلام دی اگا دی مسلمان کرے دے اگا دی دا پیغمبر عقیب و تبیدی ناوے صحابی بے و تبی ادی صحابی کرے دے او دا محمد مرگرے کرے دے دے صلی اللہ علیہ وسلم معلومی گی دا چھے تیم پٹ مرگرے خوط غگ نہ کے او غلام دستا غلام بستانا بغیر تپلا نکدین سنگ پری دی او زمان پا خدایانو دے غلام دے حبشی لاری تو کلی دی وی خواہ وی زبو سرنن کوئی شما نو بلال بوتو ادادی ولی کلی رشتیا علو آیا باس دا غزلک دا اللہ مینہ ننوتے ہو دا غزلک دا اللہ محبت ننوتے ہو وی بالکل مکڑی دی ولی وی دا خدایان ندی دا دا کانی مورتی دی دا خبوتان دی رب زمان یاو دے شرک نلری اگر رب کہ زمان استاسو دا طولو خالق و مالک او دا دی بوتانو دا دی کائناتو خالق و مالک او زمان جند او زمان مرد دا چا پلاس کے دیں اقا زمان رب دے او ہوا احدون اگر یو دی یکتا دے اگر شریک نہ لری نی ذات کی شریشتا چی دو خدایان دی او ندا اللہ پشان کارو نسو کولی شی بچی خو خدای ورکی عزت خو اللہ ورکی بادشاہ خدا غا پلاس کے دا او دا خدای چی کم صفات تیغم دا بلچانشتا دا خدای پشان علم او دا دا بوتانو متانو دا بلچانشتا وی خواہ بس راگی ریکو وی وو غریب دا قزین پا دا والاو تکول شوروش او دا سی والاو تکول شوروش پا دے غریب باندے چی سیب تاریخ گورنو حیران بشے دسترگو نبا دی دا اوخ کو پا دے وینے بیگی امیہ راغے و بوئے تتا وی مال راکہ دے بز سمکم تے نشب سمولے وی ہاں زستاشو اغب بوتاو سچل بے وسرو کو پا شگو بے سملاو پا گرم و شگو او دا مکے شگے دا مارونو تاسو ندلی دی مالی دلی دی چی پا دی غرمت دول سو یو بجا کری سپلیتم دا مکے شگی را دن نشوے نو پا خپا بدل پولے جوڑے
او چې د مکی په روډ باندې او په ځمکه باندې په دې ګرم وخت کې پکې خو د نخبه بدله تڼاکه کی دومره سخته ګرمي ده د مکی انتهائی گرم وطن دی او گرم علاقه ده نو دی غریب بے بوت او پشگو بے سملاو او پسینہ بے ولتی گے کی خاو دے او ما شمانو دا مشغولا شیط خود جوڑ شو لو بے کولی لکا سنگ چی والو پا گوڑا او پا گوڑے گے باندے لو بے کئیں او ما شمان چی او شی جوڑائی او بے ماتی را ماتی او خندہ و پورے کئی دک کرنگی ما شمانو بے بوت او چا بولا مرے کے غریب لپڑے واچا و راخ کبے زن پسی دا مکی پا کسو کے او چا با چوکی را واقشتے او دے بے وو اس غلو بے او چا با تیگی را واقشتے او پسینہ بے و تکی خو دے او قسم دے حضرت بلال وی وی یو وقت کے دالیمانو دا ظلم مکو چی غوائی علال کڑی وی آغوا نو دا غی سرمن او خورکلا او زی پاکی بنکلا موغا سرمن را مائن دا پاس او گندلا او ادا سے ظلم ہم ظالمانو ما سر کڑے دے کہ دا اس پن ازغر و ازغر دا اس پن دا کڑو کمی سی دے جنگ کے خلق استعمالی چی پا تور پی سر را نشی نوی اغا ازغر بے پا نور گرم اکڑا چی خبا گرم شنو دا ما وجود تا بے روا چو نو زبے تنا کے کڑا دمرا ظلم دے ظالمانو ما سر کڑو او ما تا بے وی چی دا خدا ظالمان دا احد حد پریدا او دا لات زمان دا خدایانو نمو آخلا زو زارو چی کم خدایانو لا تو منا تو عزا وی ما بابو جہل تاوی چی اے عمر ابن حشام زمان دی دا اللہ پا ذات قسمی چی زمان پا خلو او زمان پا ذلکی دا لا تو دا منا تو دا عزا نم نرازی زمان پا ذلکی دا اللہ نم پروتتے او زمان پا ذلک دا اللہ نم رازی زمان رونو پا کم لوخ کی چی کم شی پروتی نو آغت سسیگی دا قانون دے دا غوالو دا لوخی نبا غوالی ساسی او دا شاتو دا لوخی نبا شات ساسی او دا عبو دا لوخی نبا چتا شات ندی بیدلی دا غوالو دا لوخی نبا چتا شات ندی بیدلی کلو اینا اینے ترشاو چه کم لوخی که کم شید اغبت ساسی گی او که دا گندگی و دا غلو لوخی وی نو غل بات ساسی گی نو دا بلال زلطا دا ایمان شات او دا ایمان غوالی ورننو تیو نو دا جب دا زمان بعد خلق چه گڑی وڑی وی دا دوی زلکی گند پروت تے اسی زان تا وی مسلمان چیز مسلمان چیز مسلمان مسلمان وای پا خلی لکی دے گند پروت تے دا خلی نبا دے گند رو دی دا نگوری پا میدہ کی چی دے پودینہ پراتی او تا گرمیو که دا پودینی بوئی برر رو دی او که پا میدہ کی دے کوکا کولا یا پیپسی یا سیونا پروت تے او گرمی دے او که دا غی بوئی برر رو دی او که غوخ دی خود دا گرد خوالی او اگر دی میو کنو اغا بوی بدن روزی او که پیاز و اوگ دی خوالی اگر می دیو که دا پیاز و دا اوگ اگرمی بروزی دا قانون نو چه دن نکم شی پروت تی پخلی باغ روزی دا چه سوک لگیا دی دا خلی نید اسلام خلاف خبری روزی او دا دین خلاف خبری روزی او دا پیغمبر خلاف خبری روزی او دا شریعت خلاف خبری روزی دا پس لکه دن نگن پروت تی گن دی چه اگرمیو که دا اگرمی دنو گن بطی